عزتمندو ډاکټر آصف یو پیر بیا تاسو سره سلامونه او احترامات. امید لرم چې تاسو به ښه. محترمو نن خبره کوو لکه اکثر ما دا سیز نوٹ کړی دی چې مونږ ډاکټران په خپل او پی ډي کې یا په خپل کلینیک کې ناست یو او مونږ له اکثر خلک راځي نو هر دویم یا دریم کس وایي ډاکټر صاحب زما میادي تبه ده، ما ته ټایفاید دی. یو نیم پکې لا راشي وایي ډاکټر صاحب زما خو د 15 کالو نه میادي تبه ده. څوک پکې راشي وایي ډاکټر صاحب زما د وجود نه میادي تبه اوزي نه. څوک پکې راشي وایي ډاکټر صاحب زما د اډوکو تبه ده. څوک پکې راشي ډاکټر صاحب زما وجود کې مړه تبه ده. نو اوس دا مړه تبه دا د اډوکو تبه دا میادي تبه دا دیسه سیزونه او ټایفاید بنیادی طور دا سیز دی او دا هر چاته ولې دی. لکه زما هر دوی مریض چې راشي تبه وي ډاکټر صاحب ما ته بار بار ټایفاید کیږي زما ټایفاید تبه ده. نو نن زه تاسو ته د ټایفاید په باره کې یو څو معلومات در کومه چې د ټایفاید باره کې ستاسو دا کنسپټ کم دی، ستاسو دا سوچ کم دی چې دا ټیک شي، تاسو ته پته ولګي چې ټایفاید دی سیز دا څنګه وي او آیا دا چاته چې تبه دا هر چاته ټایفاید یا دا ټایفاید درې او 15 کاله هم کیدی شي یا دا بار بار هم کیدی شي یا دا مړه تبه دا سیز دی. ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ټایفاید د هغې د علاج د هغې په بچاو او هغې نه به څنګه ځان بچ کې چې په هغې باندې مکمل پوه شئ. عزتمندو ټایفاید تبه چې کوم دا یو جراثیم یو بیکټیریا یو جرثومي نه کیږي کوم ته چې سالمونیلا ټایفي وایي. دا سالمونیلا ټایفي بیکټیریا چې کومه ده دا زموږ وجود ته د ګندګۍ په ذریعه ځي لکه خوراک کې یا په اوبو کې دا شامل شي او دغه ګنده اوبه دا کنټامینیټډ یا دغه کنټامینیټډ اوبه یا خوراک دا چې موږ وکړو هغې نه زموږ وجود ته راشي زموږ د ګوتو په ذریعه زموږ د نوکانو په ذریعه. کله چې موږ خوراک ته کینو او د سنت طریقې مطابق د خپل لاسونو صفایي ونکړو خپل لاسونه ونمینځو دا یو غټ ریسک فیکټر دی. دې نه علاوه ریسک فیکټر بیا دا دی چې زموږ خوراک کم دی آیا دغه خوراک باندې چېرته مچ چېرته داسې مختلف قسم څیزونه څه دوړه څه ګند دا خو پرې نه دی پروت. نو که موږ وګورو زموږ زیاتر خوراکونه داسې دي چې بازار کې رواني ښه نه ښه خوراک وي خو هغې سره به رکشم تېرېږي هغې سره به چې کوم دی نو خلک هم پیدل رواني هغې ته به دوړه هم ور رواني په هغې باندې به مچ هم کیني په هغې باندې به ماشې هم کیني په هغې باندې هر څه کېږي او دوکاندار د هغې د صفای خیال نه ساتي چې په هغې باندې څه لفافه واچوي څه جال واچوي څه د شیشې دغه کې بند کړي څه پراپر یو صفا ځای کې دا خوراک بند کړي په ګنده لاسونو باندې هغه خوراک راولي په ګنده چمچ باندې هغه خوراک راولي تاسو له په ګنده پلیټ کې درکړي تاسو یې وخورئ هغه ګنده پلیټ دی والي بیا هم په یو بالټۍ وي په هغې کې 200 پلیټونه مخکې نه وینځلي هغې کې ور غوپه کړي او بیا واپس یې راولي او هلته یې کېږدي. بل ګاګ چې راځي هغه ته پکې بیا چولې چڼه سموسا چاټ یا هر څه چي نو دا خوراک ورته واچي بل هم ورکړي او بل هم چې کوم دی په هغه کې خوراک وکړي چې کله فارغ شي دی بیا هم هغه دغه کې بالټي کې ولا غوپه ورکړي او بیا یې روباسي. نو آیا د یو بالټي کې 200 پلیټونه له ډوبکي ورکول یا غوپه ورکول دا صفایي راولي یا نه راولي؟ هرګز نه. ځکه چې که یو پلیټ هم لږ هم انفیکټډ وي نو دغه ټول اوبه دې انفیکټ کړي او دغه اوبو ته دا جراثیم لاړ شي او بار بار که ته پکې صفا پلیټ هم بیا ور واچوي او روی باسي نو هغه آلوده شي هغه په هغه جراثیمو کې ګنده شي. بیا دا د سړک په غاړه خوراک کول دا کولو ځایونو کې خوراکونه کول اکثر لکه تاسو وګورئ الله دې معافي وکړي ډېر داسې ځایونه وي چې هغې کې شاته چې کوم دی نو جي ویڼی بهیږي شاته چې کوم دی نو غټ سیوریج لاین وي شاته چې کوم دی نو غټ د ګندګۍ یو وله روانه وي او مخې ته ورته د چې کوم دی نو چوکی او پیړی اچولې وي چولې خرڅوي یا کلیجي خرڅوي یا مختلف داسې څیزونه یا ایون کباب خرڅوي او په هغې باندې په عقیمه باندې په مسالو باندې مچان بړنګېږي او دی او هغې نه رالي په ګنده لاسونو او هغه دغه کوي په دغه لاسونو دې ترخونه هم ګروي ځان هم ګروي او د هغې خیال هم نه ساتي که څوک راشي هغه سره لاس میلاو هم بیا هم په دغه لاسونو ستا دپاره خوراک تیاروي. د هایجین بالکل کنسپټ نشته دی. کله هم چې خوراک هینډل کولي هغې دپاره پکار ده چې خوراک هینډل کولو والا دی ډسپوزیبل ګلوز واچوي دی خپل لاسونه وینځي دی چې یو ګاګ نه بل ګاګ ته خوراک ورکړي څو ګاګ نه بعد دی دغه ډسپوزیبل ګلوز لړه کړي صفا ګلوز نور راوالي د وینځلو د لوښو وینځلو نظام داسې چې هلته روانې اوبه وي دی په هغې کې وینځي او بار بار همغه یو اوبه په استعمال کې نه راځي. بیا خپله ذریعه که مونږ کور کې خوراک کوو نو زموږ خوراک چې کله هم راشي دا فروټ وي که دا سبزي وي مونږ یې مکمل صفا طریقې سره ووینځو او سنبال یې کړو. سنبالولو نه بعد چې کله پخلي دپاره راواخلو نو بیا هغه پخلي نه مخکې دا سبزي چې کټ را کټ شي صفا طور سره ووینځلی شي لوښي صفا ووینځلی شي او په پراپر اور باندې پخه شي نو یقین وکړئ چې دا صفای سره پخلی او د صفا لوښي کې او صفا سبزي یا غوښه یا چرګ یا مایع دا پخول چې کوم دی نو دې سره ستاسو کې د ټایفاید راتلو چې دا کم چانسز دي دا بالکل ختم شي نو تاسو ته به ټایفاید نه راځي. اوس که بدقسمتۍ نه چاته ټایفاید راشي د دې علامات څه دي؟ ټایفاید چې کله هم راشي د دې علامات دا دي چې دې سره به ډېره سخته تبه وي
نو چې کله هم ټایفاید وي دې کس ته به مسلسل تبه وي، که دی سهار ته به چیک کوي، عموما په ترمامیټر باندې تبه راځي، که ماسپښین چیک کوي، که ماښام چیک کوي، که ماسخوتن وي، د ده وجود کې به یو تبه خامخا موجود وي. اوس که د ورځې په یو ټایم کې ترمامیټر باندې د ده تبه را نغه، نو مطلب دا دی چې دا ټایفاید نه دی، بل څه کیدی شي، ځکه چې ټایفاید کې کنټینیوس یا مسلسل تبه وي تر کومه پورې چې تا ټریټ کړی نه وي. نو مسلسل تبه یو ضروري چیز دی. مونږ ته مریض راشي وي ډاکټر صاحب مونږ تبه وګورو، تبه نه چې خورې یا روره ستا خو تبه نشته، ونه ډاکټر صاحب تبه مې نشته، خو به زما وجود کې د ټایفاید دی. نو دغه تبه د ټایفاید نه علاوه بل هر څه کیدی شي، خو ټایفاید نشي کیدی. چې وجود کې تبه نشته نو مطلب ټایفاید نشته. ټایفاید چې کله پورې وجود کې وي تبه به خامخا وي. تبه نه علاوه نور علامات وجود کې انتهایی کمزورتیا راتل، په خېټه کې درد راتل، قبض یا خېټه خرابېدل، دا دواړه ټایفاید سره کیدی شي. خوراک ته زړه نه کیدل، خوراک د وجې نه بوج راتل، خوراک نه بعد په معده په خېټه درد راتل، الټیانې راتل، دا ټول د ټایفاید علامات وي. خو ټایفاید کې یو څیز یاد لرئ چې ټایفاید چاته وي هغې کې دونه دم خم ني چا د خپل کټ نه پاسي او باتروم ته لاړ شي. ایگزاسټینګ فیور دې ته موږ وایو. ایگزاسټینګ فیور مطلب دا چې ستا د وجود ټوله انرژي دا ختمه کي. نو اکثر خلک راشي چې خیبر بازار کې ګرځېدلي 2 غنټې شاپینګ کړي، لفافې ورسره راشي ډاکټر ته مخامخ کېنوي، ډاکټر صاحب زما ټایفاید دی. نو د خدای بنده که ستا ټایفاید وي تا کې به دونه دم نو چې ته 3 غنټې په خیبر بازار کې ګرځېدي او تا سودا کوله یا صدر کې د سودا کوله، بیا راغی ما ته کېنه چې ډاکټر صاحب ته به مې نشته او دغه هم دی خو ما کې ټایفاید شته، نو تا کې ټایفاید بالکل نشته. ځکه چې ټایفاید داسې تبه ده چې د ټایفاید مریض ټرو ټایفاید چې کم وي، یقیني ټایفاید چې کم وي، د هغې مریض مونږ ته راځي نه، د هغې مریض مونږ ته په ډنګ ډولی باندې راوړي. خلکو رانیولي وي ځوان زلمې کسي، خو په 2 کسه لاسه چورې مونږ ته راوړي، وایي یاره دا دونه کمزورې دی تبه ده چې مونږ وګورو هغې کې د ټایفاید علامات یا د ټایفاید جراثیم وي. بل راځم یو خاص خبرې ته چې د کومې دپاره ما دا ویډیو شروع کړې ده، دا تاسو ته دونه تفصیل مې درکو. ادا ده چې یو ټیسټ کېږي هغې ته ویډال ټیسټ وایي. نو ویډال ټیسټ د 1950 د زمانې ټیسټ دی چې په ټوله دنیا کې اوس نه کېږي، خو زما په پاکستان کې او خیبر پښتونخوا کې خصوصا نن هم وایي ویډال ټیسټ. هو د ویډال ټیسټ په انټرپریټیشن باندې چې دا ویډال ټیسټ دا پازیټیو کلی دا نیگیټیو کلی، کم کس چې ورته وایي چېرې ستا میادي ته به د یقین وکړه چې په دې نه پوهېږي چې دا ویډال ټیسټ دی څه شی، دا کېږي څه دپاره، او دا 1/20 1/40 1/60 1/80 1/320 1/660 دا څه شی وي. د دې طریقه د دې انټرپریټیشن دا مریض ته ویل یا دا د دې ترجمه کول دا څه شی دی دا ورته پته نه، خو بس وی ویډال ټیسټ او جی وی پازیټیو دی او ستا میادي تبه ده. ویډال ټیسټ هرگز دا مطلب نه دی چې ستا میادي تبه ده. ویډال ټیسټ پازیټیو که د کال یا دینه کم ماشومانو کې وي بیا سیګنیفیکنس شته. ماشومانو کې اکثر لا ویډال ټیسټ کیږي، کال 2-3 نه کم ماشوم چې هغه کې د ویډال ټیسټ امپورټنس شته. خو یو پیرا چې د کال 2-3 نه عمر ووړي نو بیا موږ مختلف داسې قسمه جراثیم زموږ وجود کې وي چې هغې سره که ستا تبه نه وي ویډال ټیسټ په دې پازیټیو راځي. او پاکستان کې بیا ویډال ټیسټ نیګیټیو کېدل چې کوم دی دا ډېره مشکله خبره چې کله نه کله خو مونږ داسې مختلفو جراثیمو ته مخامخ شوي چې هغې سره ویډال ټیسټ پازیټیو راتلی شي. دویم چیز ته لاړ شو جناب ټایفي ډاټ. ټایفي ډاټ یو داسې ټیسټ دی چې اوس WHO یعنی ورلډ هیلث ارګنایزیشن هم وایي چې تاسو دا ټیسټ مه کوئ. په دې باندې د ټایفاید پته عام سړي ته نه لګي. دا صرف خاص کلینیکل سیناریو وي چې په کم کې مستند ډاکټر دا ویلی شي چې یاره دغه سیمټم شته، زما کلینیکل ایکسپیرینس دا وایي چې دا ټایفاید دی. ټایفي ډاټ مې وکړو، ټایفي ډاټ پازیټیو راغلو کېدی شي دا ټایفاید وي، خو بیا هم 100% نه ده چې ټایفي ډاټ پازیټیو راغلو نو دې کس ته به زموږ اکثر خلک لاړ شي هډوکي خوږېږي ټایفي ډاټ ټیسټ ورته وکړي وایي پته دې ولګېده که نه ګوره دا د ټایفاید دی. بعضې نیم ټایم په دې کې IgG او IgM دواړه پازیټیو وي او بجای د دې چې هغه ډاکټر یا هغه پریکټیشنر یا کم کس چې دا ټیسټ کړي او هغه ورته وګوري او دې پوهېږي چې دا IgM او IgG دواړه پازیټیو ولې دي، وایي اوهو جي دا خو ستا ډبل ټایفاید دی. نو ډبل ټایفاید په دې ټوله دنیا کې په دې ټولو کتابونو کې چېرته ډبل ټایفاید چې دا څه څیز وي مونږ ډاکټرانو چېرته ونه ویل یا سپیشلیسټانو چېرته ونه چې دا ډبل ټایفاید پکې لا څه څیز وي. او لیبارټرۍ والا دا چې واه تا خو جي IgM هم پازیټیو دی IgG هم پازیټیو ډبل ټایفاید دی تا ته. او کوم مریض چې کوم یا روغ موټ راغلی وي صرف بدن کې لږ خوږونه دردونه لږ ستوماني وي او هغه وایي چې ما ته ډبل ټایفاید دی لاړ شي او خصوصا زموږ خویندې چې کومې دي دې ته کوی نو لاړ شي کور کې سر وتړي او بس سملی نه د خپل بچو کار روزګار د خپل کور کار روزګار هر څه ته پاتې وي او پرته وي چې ما ته خو ډاکټر ویلي چې ستا ډبل ټایفاید دی. ګوره ټایفي ډاټ کې 2 څیزونه دي IgG او IgM. کلم چې بدن ته
د ټایفاید یا د ټایفاید په شان مختلف داسې جراثیم دي چې کوم ټایفي ډاټ ټیسټ پوزټیو کولی شي. صرف ټایفاید یا سالمونیلا ټایفي نه ده، نور هم داسې بکټیریا ډیر داسې دي چې هغې سره ټایفاید ټیسټ پوزټیو، ټایفي ډاټ ټیسټ پوزټیو راتلی شي، نو هغه راشي. هغې کې لومبی آی جی ایم پوزټیو شي، سمودې پورې دا پوزټیو وي، بیا ورو ورو دا نیګیټیو کېدل شروع شي، بیا کرونیک فیز ته ووړي چې کوم کې آی جی جي پوزټیو شي، آی جی ایم نیګیټیو کېدل شروع شي، بیا آی جی جي کم از کم تر 2 کالو پورې پوزټیو وي. نو اکثر خلک داسې سټیج کې وي چې چېرته مخکې تبه تېره کړې وي یا هغه آی جی ایم نیګیټیو شوی نه وي، دغه ټایم کې آی جی جي پوزټیو شي، نو بیا ورته وي اوهو ستا خو ډبل ټایفاید تبه ده. حالانکه دا ډبل ټایفاید تبه نه ده، دا چې کوم دی د کیور علامات دي چې دا د مخکې تېره کړې وه، اوس هغه اکیوټ فیز نه وتی دی، کرونیک فیز ته لاړو، د آی جی جي پوزټیو شو، مطلب د یا علاج شوی دی او یا د وجود هغه جراثیم ختم کړي دي. کله کله آی جی جي پوزټیو راشي. آی جی جي پوزټیو خو سټریټ فارورډ دا مطلب دی چې دې ټایم کې په دې وجود کې ټایفاید جراثیم نشته، دا چې ته مخکې تېر شوي دي هغسې یا هغه جراثیم د هغې غوندې جراثیم یا د هغې سره ملتی جلتی جراثیم د ده وجود ته راغلي وو، هغه تېر شوي دي او اوس جناب د ده وجود کې دا انټي باډیز، دا مدافعتي نظام دا پوزټیو شو او دا آی جی جي پوزټیو هرګز دا مطلب نه دی چې تا ته دې ټایم کې ټایفاید تبه ده. د ټایفاید تبې صحیح تشخیص چې کېږي، نن زه تاسو ته وایم چې په دې ټایفي ډاټ ټیسټ، په دې ویډال ټیسټ، په دې باندې دا 500 او 1000 روپۍ مه ورکوئ، دا هفته په هفته مه کوئ، دا میاشت په میاشت مه کوئ، دا چې کوم دی بار بار کولو نه څه فایده نشته. که دې پاکستان کې زه 3 کسان رینډملی راوالم او ورته دا ټیسټ وکړم، نو هر 2 کې به دا پوزټیو وي، چېرته یو کې به نیګیټیو وي. نو مطلب که دا ډېرو کسانو ته وکړي سم دم روغ موټ کس وي، هغه کې به ټایفي ډاټ یا ویډال دا پوزټیو راځي. د هغې هرګز دا مطلب نه دی چې د ټایفاید دی. که ټایفاید وي دی به په کټ باندې پروت و. ټایفاید لپاره ګولډ سټانډرډ چې کوم ټیسټ دی هغې ته موږ وایو بلډ کلچر سنسیټیویټي ټیسټ. موږ د مریض له وینه واخلو، لیبارټرۍ ته ولیږو، لیبارټرۍ کې مختلف طریقو سره دا وینه سټور کړي، په دې ټیسټونه وشي او دې کې وکتلی شي چې کوم جراثیم دي. اوس که سالمونیلا ټایفي یا پیرا ټایفي پکې راغو، نو دا ټایفاید تبه ده. که دې نه علاوه نور جراثیم راغه، نو دا تبه څه نور وجې نه ده. بیا بلډ کلچر سره سنسیټیویټي وي چې دغه جراثیم خو راغل، په دې 10-12 قسمه دوایانې وکتلی شي چې کومه دوی په دې باندې کار کوي، نو پته ولګي چې یاره دا جراثیم کم جراثیم دي او دا کومې دوای ته سنسیټیو دي، کومه دوی په دې کار کوي، او کومې ته ریزسټنټ دي، کومه دوی په دې باندې کار نه کوي. نو که کومه دوی ریزسټنټ وي او ورته موږ بار بار ورکوو، که دا انجکشن یې لګوو، که دا ډریپونه خېجو، که دا هر څه کوو، چې کله سنسیټیو ني ریزسټنټ وي، نو دا جراثیم بیا نه مړه کېږي. صرف په سنسیټیو دوی باندې یو خاص ډوز خاص ورځو پورې د ډاکټر د مشورې مطابق چې تاسو استعمال کړئ، نو ستاسو که ټرو ټایفاید وي، کلچر پروون ټایفاید وي، نو هغه به ټیک شي. کني هر یو بیماری ته ټایفاید ویل، هر یو تبې ته ټایفاید ویل چې کوم دی، نو دا ټیک خبره نه ده. داسې دې باره کې به تاسو ته زه نور هم انشاءالله معلومات در کوم، خو چېرته بل ویډیو به رانه اوږده شي، نو انشاءالله نور هم د صحت حوالې سره کوم چې ستاسو مسایل دي هغه به زه ستاسو مخې ته راوړم او ستاسو به ما سره دغه مینه وي او دا اخلاص به وي چې دا ویډیو لایک ضرور کړئ، شیر ضرور کړئ او ویډیو په غور سره ګورئ. انشاءالله د بل ویډیو انتظار کوئ. خپل ډېر خیال ساتئ. الله پامان.